अस्सलामु अलैकुम वेलकम टू बायोलॉजी विद इजाज खान नन जुमगा टॉपिक दे आर्टिफिशियल वेंटिलेटर बायोलॉजी क्लास 10 लास्ट टॉपिक ऑफ चैप्टर नंबर 1 आर्टिफिशियल वेंटिलेटर मूंग सरे उदासी मेडिकल डिवाइस थे چې د دې په ذریعه موږ هغه مریضانو ته artificially breathing process provide کوو چې هغه لنګز چره یا فنکشنز صحیح طریقې سره نه کوي مطلب یا هغه ته پسا اغستلو کې مسله وي نو داسې مریضان چې هغه ته پسا اغستلو کې مسله وي یا چې دغه فنکشن صحیح لنګز چې صحیح طریقې سره فنکشنز نه کوي نو داسې پیشنټ ته مونږه artificial process د artificial ماشین په ترو باندې مونږه بریثینګ چې پرووایډ کوو ټیک شو نو دې ته ویل کېږي artificial ventilator دا موږ سره اصل کې فارم آف artificial breathing دی د artificial breathing یو فارم دی موږ سره ټیک شو دا به موږ ال یوز کوو چې کله لنګز چې هغه فنکشن پراپر طریقې سره نه کوي د یو مریض پړپوسان چې هغه صحیح طریقې سره کار نه کوي نو هغه ټایم کې به موږ هغه ته artificial ventilator لګو مطلب هغه په خپل صحیح طریقې سره ساه نشي اخیستلی یا په ساه کې مشکلات وي ساه یې بندېږي را بندېږي لنډ کېږي نو په دې ټایم کې به ورته مونږ یو artificial ماشین لګو چې هغې ته ویلی شي artificial ventilator دا د پیشنټ مدد کوي په څه کې په بریثینګ کې په ساه اخیستلو کې دا د پیشنټ چې ډېر زیات څه کوي مدد کوي هغې نه علاوه دا څه کوي ایر چې هغه پوش کوي ډایرکټ لنګز ته یعنی د مریض چې کوم پړپوسان دي هغې ته ایر چې پوره رسوي او دا څه کوي د هر بریثینګ د هر ساه چې کوم مریض اخلي د هغې سایز او د هغې ډیپت او ډوبوالی دا چې هم کنټرول کې ساتي مطلب دا یو داسې وینټیلیټر ماشین وي چې څونه نیچرل طریقې سره چې کوم ساه مونږ اخلو د هغې چې څونه سایز وي یا د هغې چې څونه ډیپت وي هغه طریقې سره دا څه کوي هغه سایز هغه ډیپت چې هغه کنټرول کې ساتي د هغې نه علاوه د artificial ventilator دا کار وي چې دا ایر چې هغه وارم اپ کوي ګرموي موئسچرایز هغه نمی پکې پیدا کوي چې بالکل ډرای ایر نه وي ټیک شو او کم ایر چې دنده پړپوس ته رسي نو هغه به ګرمه هم وي هغه به موئسچرایز هم وي هغه به صفا هم وي فلټر به هم وي ټیک شو دې لپاره چې فردر ډیمیجونه کې فردر دنده نقصان وغیره ونه رسي نو دا موږ سره شي artificial ventilator بیا یو سمپل ډیفینیشن ته وګورئ artificial ventilator موږ سره یو داسې ډیوایس دی چې د دې په ذریعه موږ هغه مریضان چې هغه په خپله ساه نشي اخیستی هغه ته موږ یعنې بریثینګ پروسس پرووایډ کړو چې هغه د دغه ماشین په ترو هغه څه وکړي ساه واخلي ټیک ده که نه اوس دا ماشین شکل به څنګه وي ډایګرام ته راشئ نو که تاسو وګورئ دلته کې دا مریض پروت دی چې الریډي لنګز چې دا صحیح طریقې سره کار نه کوي دا ډاکټر دی ټیک شو ده ورته دا شاته غاڼې که تاسو اینئ دا artificial ventilator دی د دې په ترو سی چل کوي ایر چې دنده لنګز ته ولا پوش اپ کوي لنګز ته هوا رسوي فرش اکسیجن ولا رسوي او ګنده کم کاربن اکساید دی هغه ته څه کوي ریموو کوي ټیک شو بل ډایګرام که تاسو وګورئ لکه دا ډاکټر لګیا را په artificial دا موږ سره شی artificial ماشین دی ټیک شو د دې په ترو یو مریض ته څه کوي artificial breathing چې هغه څه کوي پرووایډ کوي صحیح ده او که تاسو وګورئ ایکچولی د artificial ماشین چې کوم شکل وي نو هغه موږ سره داسې وي داسې ونې سیسټم وي ټیک شو او د دې په ترو موږ څه کوو یو مریض ته بریثینګ پروسس چې هغه موږ څه کوو هغه پرووایډ کوو چې هغه په خپله ساه نشي اخیستلی او د دې په ترو څه وکړي په ساه اخیستلو کې ورله اساني پیدا کړي Thank you for watching and subscribe my channel for more videos and informations.